بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. کتاب کشف الشبهات دا وضاحت پا سلسلہ کی دا زمانگا شپگم درس دے، دا عظیم کتاب چی دا توحید پا بارکی دے، خالص بندگی دا اللہ دا پارکول او دا غیر اللہ دا بندگی نزان لری ساتل. مسوک چی دا غیر اللہ بندگی کی دا گوی سر بے شبہی دی، دا گوی سر خبری دی، دا گوی سر بانی دی اسی، نو داگی جوابات تتم خیئی چی دا تش ہوا دا سی سا زور پا دی کنیشتی وجدر چی باطل کی چرت زور نئی. قل جاء الحق وما یبدئ الباطل وما یعید. حق رخ کرشو دے باطل بسرخ کرشو سو بیا واپس رش. نو باطل کی دمر زور نئی خود دا چی دی سبب نئی چی باطل کی زور نئی و بست علم نکے. باطل کی که زور نی خوبیا اسرم شبهیش تی تا تا شک درا چولیشی پسی نکی خپل خبر خوب تا تا کئی کن چی دا جی دیسی و دا دیسی و دا دیسی دا ایل پر خو دومر علم طالبیا پکار دی چی دا گوی دی شبهی و دا گوی دا که شبهاتو جوابو کی. دغه باب کی بے شیخ رحم اللہ دا کتاب لکلے منگا پا دی تیرشو پینزو در سنو کی دا خبر کول حاصل داو چی اللہ طول پیغمبران مقصدی خبر دا گوی در علی گلو اگو دا توحیدو توحید الوحیت چی بندگی با یکی وازی دا اللہ کی. اولنی پیغمبر نوح علیہ السلام را گلو کل اللہ را لی گلو دا خبر بینشیو، او اخرنی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ دا غب پا لاس بانی آغا بوتان ختم کرو دا کمو بوتانو بندگی چی نوح علیہ السلام قوم کولا. بیدا خبر بین شو چی دا مکی مشرکان دا سنو چی اللہ بالکل نمانو، بلکہ اللہ امانو او دا اللہ ربوبیت امانو. ہاں دا بے جدا خبر چی بازو اللہ ربوبیت کی دیر سمنل بازو لگ منل، خود دوم را چی ربوبیت جملتن منو چی او جی اللہ خالق دے رازق دے منگے پیدا کری و منگ بمڑا کئی و دی دنیا نظام اللہ چلی دا طول خبری اگوی منلی. سرد دی اگوی مسلمانان و نگنلیشو، سرد دی اگوی مسلمانان و نگنلیشو، حالانکہ دا خبری اگوی منلی. پاگی بانی بید دلائل بینشیو، بید اگوی شرک بینشیو چی شرک اگوی پس طریقے سرکو منگ پورا تفصیل ذکر کرو. آخرین خبر دا بینشی و چی ثم منهم من يدعو الملائک لأجل صلاحهم، بازو با ملائکو تا چغی والی دا ملائکو بندگی بے کولا وی جی دا نیکان خلق تی و دا نیک مخلوق تی و قربهم من اللہ تعالی او دا ملائک اللہ تا نجدیدی زکو تا منگ چغی و لیشفعو لهم چیزا منگ دا پار سفارشو کی دا اللہ پا دربار کی او یدعو رجلا صالحا او یا بے نیکان و خلکو تا چغی والی مثل اللات لکا دا گوی یو بوتو اللات دا گی تفصیلو من بین کرو چی ولی دوی دی بوت بندگی شروع کرو او نبی مثل عیسی علیہ السلام یا بے پیغمبرانو تا چغی والی پیغمبرانو تا بیرا مدد شوی لکا سوک لکا عیسی علیہ السلام دا دی خبری خبورا وضاحت شو گور دا دری مثالونے اولی ذکر کرو ملائک او نیکان خلق او پیغمبران دیدی دا پار ذکر کرو چی تا تا دا وی چی پا دی خبر بندیزان پوکا اکثر چی دا مشرکان پا شرک واقعی نو دا دوی سر دا شبھائی چی دا پلانے جی اللہ تا رسیدل سڑے دے او دا جی ولی اللہ دے او دا جی اللہ تا نجدی دے نو دا ملائکو بندگی ورے کولا اللہ تا نجدی دے خواد اللہ تا بندگی ورے کی دا
نیک عمل سڑے ہو دا عیسیٰ علیہ السلام بندگی ولی شوی دا وی دا جی پیغمبرو نیک عمل سڑے ہو نو دا اس پوری دا سلسلہ دا قشن را روانا خبر بدل شوی نا دا گورے نننیش پا ہم دا پرونی پشان دا اس تبدیلی بکی ندر آگلی اس سمت دا کمزور عقیدو علیہ سر کینی او شرکی عقیدو علیہ سر دا گوی سر اسم دا شبیه دی خط دا پلانی دا قبر تا پروتی درگاہ دربار تا پروتی وری وی جی دا اللہ تا رسیدل سڑے دی خط دا پلانی تا را مدد شوی دا اللہ نالاوہ دا تخپل پریا دوری دا دا پنوم نظرانی که دا دا پنوم منختی که قربانیانی که آخر ولی وی دا جی علوی بزرگو دا علوی تاریخ تی وز دیزی که دو خبری ما او تا مخی میشاره کرده دا یو خبر داره یو سڑه که بزرگ دی او که ولی اللہ دی او که نیک عمل دی خود اللہ بنده دی دا خبر ذهن توا چه دا اللہ بنده دی ملائک دا اللہ بندگان دی که ندی دی لات نیک عمل سڑے ہو خدا اللہ بندہ ہو عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہو اچت پیغمبر ہو خدا اللہ بندہ ہو نو چی دا اللہ بندہ دے نو تسنگ بندہ دا اللہ رو چاہتے آگا چاہتے رسے دا چاچی بندہ دے سور قم قل توب دے عجیب خبر دادا پلانی را مدد شا چگہ ہوا لپلانی تھا یا دا پلانی دا قبر پخوا کے پروت تھی یا دا آگا پا شکلی بود جوڑ کرے چار طریقہ باندی تسکے وی اللہ جی زمان خبر نوری منگو ننگاری ہو ولی یادو باللہ اللہ زمان خبر نوری منگو گنانگاری ہو انہاں کہ واقعیتا استمالوما دا خولا رضی اللہ عنہ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال را دا او دا غی خوان اوس بن الصامت رضی اللہ عنہ اگر وہ سر زیہار کرو زیہار دا چی پا غصہ کی ورطویلو وی تا پا ما دی سیلہ کا زمان مور غصہ کی ورطویلو بیدہ کور نو تو جی غصہ کل سڑا شو وپس رائے کور تا دی خزی سر بیا نیج دی کے دو او مشر سڑے ہو نو دی خزی ورطویلو دا آگا وقت پورے بندر نیج دی کے سو پورے میں دا پیغمبر نتا پوس نہیں کرے زکر جتا خویلی جتا حرام ہے پا ما بند نو پا سو پوری چا اللہ دی زیہار حکم نو بین کرے دی نمخ کی مسئلہ دا قشن و جاہیلیت پا زمانے کیم چی چا با خبر خزی تاوی تا پا ما دیسی لکا خور یا مور نو دا با پیدا میشہ دا پارا حرام وا بیا با دیدی تا نیچی نیچ دیکھے دیسی کہ جوی داو تا خور ویلی نو دا خولا را لے با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس ویا رسول اللہ اوس دیسی ویلی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی زتا تسو ہے ما یعنی معنی داگی داری چی یعنی ما و آغا بیا و پس کی دیشو و کنس گنجائش پہ کشتی کنا خانو پیغمبر خو دا زان دا مسئلہ نیشی بہنے والے او دا زیہار حکم لانے دیر آگے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی زتا تسو ہے ما تو خلال اللہ سنی دیوی او آگے جڑن ویا رسول اللہ اوس اوس ما تا دا خبر اکڑا چی زمان خیٹ سیری شو دا دا بچو دا پارا او زه بودهی شم زمان زوانی و کھوڑا وز دما تا دا خبر او کڑا یا رسول اللہ زمان بچی دی کاغت پریدم نو گڑ وڈ کی گی کزانت پریدم دلوگی نمری او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتدقا یو خبر کھولا وزی تا تسوی و ما تو اللہ دیس مسئلہ اللہ ندن نازل کرد گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اختیار نیشتی جب دین کی رزان نا خبری ہو کی پیغمبر بم آگا سب بیانی سوت اللہ ویلی یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک پیغمبر آگا سر سوچتا تا اللہ ترب نراغی لیجی بس بیا پجرا جڑا ہوا تا زکر چی سحل رہو نو تو نو پا دی لارکی دوی دی دروازکی دوی وی زخپل شکایت اللہ تا کوما او خپل غم اللہ تاوروما عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی سنگ دووتا لکس ادباد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا رو گوخت وی راوی لی زنانا رالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ ستا او ستا دا خاون پا بارک ایتونی نازل کری اگر ایتونی سری
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. یقینا اللہ ووری دا وینا دا آغا زنانا اے پیغمبر جتا سر مریضی کولی پا بارد اقبل خاون کی و تشتکی الاللہ و شکایتی کو اللہ تا واللہ یسمع تحاورکما اللہ ما خب پورا ووری دستا سو خبری اتری ان اللہ سمیع بصیر اللہ وری دن کے دے او اللہ لی دن کے دے. عائشہ رضی اللہ عنہ وی پاک دے آغازات عظیم دے آغازات چی دا عرش ناغا دا خول خبری ووری دی او ز یو دیوال پناو ما این آغا پا بلا کوٹکیو او گوگمی اخو دو وی سا خبری دا غیر اتلی و سن راتلی اس کم رب چی دا دی زنان خبری دا آغا عرش نا ووری دی آغا اللہ سنگستا بلن ناوری آغا اللہ سنگستا خبری ناوری جی من گنانگاریو زمان خبر آلتا اللہ توی نرسی ولیادو باللہ. عجیبه وسته ده ده دوی ده خبری مطابق ده دوی خبر اللہ تا رسی نرسی اللہ نوری جی چی ویتاسو گنانگاری خانو بیا یو نیک انسان توایا نو اغبه اللہ توایا یو نیک انسان توایا نو اغبه اللہ توایا دی تواسی توایا او دی منو ما خبر مکی کردو چی شرکم اکثر دا دی دروازی نرازی چی جی دا واسطہ دا اللہ تا منگ راسی. عجیبہ دا دا اکم ذات چی دخپ زان پا بارکی وی اللہ لا الہ الا هو الحی والقیوم اگر جوندے ذات چی تو دنیا نظام چلے اگر تا دوی خبر نرسی او نوری اچی دا خوری دا دیری لاندی پروت تا گئے ہوری پیالم دیتے خبرت عجیبہ دا کنا انسان دے مخلوق دے یعنی دا اللہ بندہ دے مرشوے دے دا خورو دا دیری لاندی دے خوری شوے دے خود دوی خبرہ اوری کم ذات چی پا عرش دا پاس دے باچا دے خالق دے مالک دے ہمیشہ جوندے دے لا تأخذ سنت ولا نوم نبی خوب رازی نہ سٹڑے کی گی نہ تی خبر یری گی نہ کمزورے کی گی نہ یری گی اگر تا خبر نرسی ما تا اس دا خبر اسو در سنو کی ذکر کردی دا چی زمان پا معاشرہ کی دو قسم خلق تی یو قسم خلق بستا تعلق پرے کئی دا اللہ نا دویم قسم خلق بستا تعلق پرے کئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ما یسو زیینو کی ذکر کردی کم خلق جستا تعلق دا اللہ سر پرے کئی اگر بدی طریقے سر تقوال اور لکھ نا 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 اللہ ستا ستا خبر اللہ وری گناہ انگارا نو دا دعاگانی او دا بخنی خود دید دی گناہ انگارو دا پارا نو چی دی گناہ انگارو اللہ نوری نو بید چا وری قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ وی پیغمبر زمان آغا بندگانو تو ہوایا چی پو زانونو اسم زیادے کردے دے یعنی گناونے کردے دے دا اللہ دا رحمت نمنا امید کی گئی دا اللہ کا چاہتا ہوں جی چاہ گناونے کردے دے اللہ وی زمان دا رحمت نمنا امید کی گئی او دوی نجی تو اللہ تا سنگ رسے ہاں نسو کما تا دیسی کارو کا دا اگر پلانی درگا دربارتا یا قبرتا یا پیر سے بلقوال ورشا اگر بودی اللہ تا ورسے نو دا اللہ سے رستا رابطہ سے شوا ختم شوا طول رابطہ و تعلق ستا دا خورو سر شو دا خورو دا دیری سر شو دا بابا سر شو دا پیر سر شو او دا نیکانو دا اولیاء اللہ سر شو و دا چاچی دا بندگان دی دا نیکان خلق دا غصر تعلق ختم ختم شو دا تعلق نو کاروبار بکیم روان شو او کسوک معمولی سوئی جو اینا جی دا بزرگان دی دو خلق اللہ ترسی
دویم قسم خلق تا دا پیغمبر نمنا کی دا حدیثونا و دا تا سقی سرا غستی دا بس مولی سب چی سوی دا قدا او که تچرت دا قرآن آیتوه او یا حدیثو او ترجمه وی تبی پویگی تبی پویگی نا غریب گڑ ووٹ شیا خو عام شڑی وی نا علم کو ما نی ریکڑا خو لکه دا حدیث رتے وی چی علم دی نی ریکڑا بیا خبری مکو حدیث و قرآن داوی زمان کار نده ولی یادو بیرد پا دی صرف مولیان پویگی زمان کار داده چی خپل مولا مضبوط را ونیسا نو دا پیغمبر سرستا را بیتا سو شوا ختم شوا دا خبری بنکی بلکه ما دیو مولی سب ندقشن وری دلی چا تی سوالو کو او سوال پا آخر کی و تلی کلی و پا پانے کی وی جواب دا قرآن و دا حدیث پرانا کی راک نو دیو توی وی دا جواب نمخ کی دا خبر آورا چی یو عامی سرم دا خبر نخائی چی منگتا دووی چی جواب دا قرآن و حدیث پرانا کی راک تب قرآن و حدیث سب پوئی گی ما نه صرف جواب غالا زبا جواب دا او دا حقیقت تی دا حقیقت تا پا یعنی حقیقت ونه پتو ام دقشان دا او سا پوری سلسلہ را گری دا ستا دا قرآن دی سر سکار دا ستا کار سیب سدے سوالو کا زمانگا کیلی کی مخی او مولی سیبو امام سابیاک سیبو توی گڑا وڈا قیدہ و غریب طول پا بدحالو نو مشران دا قصہ کی چاگئی وہ پیر چرتا ہے بیان بے کڑے ہو یہ اوش پچھ تا ماسو تم منظر آباد نور مشران نما دوری دری چاگئی با اکثر دا لیلہ مجنون قصے دا جمعی پا خود بگی کوری لیلہ مجنون قصے با او نور با طول اب تکی دری ورزی ہوئی دو ورزی دا سڑو یو ورز دا خزو دا خلق برا ماتو خصوصا دا غرون دا خلق نی دا سادگانی دا غرون دا دا خزی و طول برا ماتو و بجی صحابی اقصی با بگی نو دی خزو تا بخولی که لاری تو کلی دا عجیبا مگرن استاسو پالاقو که بم دیسی کارنامی شیوی چو سڑا وی جی دا سنگا دا لخز سڑا وی جی صرف خولی که لاری تو کی دی بگی گزاره که ناغه چر تا مسخوطن بچا تا سنسیت کرده نو اگر یو کس پا کرا پاسی دو سابیاق سے دا مسئلہ جتا بین کرا ابی مطمئن شوئے نا نیچت غریب کنا وی دا مسئلہ جتا بین کرا وی دا سنگا وی دے دا سی سور شو شین شو دا سی وطو کتو چینہ وی دا سنگا زویا ما مسئلہ بین کرا خبر ختم شو سنگا منگا پا کسی شئی دا سنگا مانا داو لکا غریب خود نور سویلے نشو حال تا خوزمگا عوامم داڑا ندی تپوس منی چی کوئی تپوس تی پریدی نا دا غیر دا سنگا مانا داو چی سابیاق سب دی سی دلیل شتی کنا خود نور مخ کی ریدو نو سابیاق سب سنگا کینا دا سنگا زویا سنگا منگا سی شئی منگ مسئلہ بین کرا خبر ختم شو بس غریب غلوو تو رجوبات بس گورا عوامو تا چی دا تربیت ورکڑیشی چو گورا آغا مسئلہ زمان دین دے چی باقی بنید دگی نو عوام بم مطمئنی او علم بم مطمئنی چی ما چی کاما مسئلہ بین کرا خبلا گارا میں ازادی کرا زمواری میں پورا کرا عوامو مطمئن دی چی الحمدللہ منگتا یعنی قرآن بینی گی حدیث بینی گی صحاب کرام و منحج بینی گی او دا دیس خلقو سرا چی عوام دی پا دی عدد کرو نو دا دوی ملاکی دلوں بیا دیر گرائیں گے اولی کتابون بگوری دلائل بگوری ما تا پیسک کردو زمانگو ملگره واقع سوخ کی دی پاکستان کی سا یو اداره کی و دی جمعتونو پا اداره کی نو آقا جمعتونو طول داری سلفیان و ملگری و موحیدین و یو کس پورن خطری و ملگری اگر سر سبق ویلو اگر که منحج نه برابر نو وی ما تا پاپا خوی چی یاره جماعت کی مچتا مولاک ای جماعت کی مولاک وی ان خط وی باپ آخره کی زیر آگه ما توی چی گورا وزیت دی لگم خو آگه سو بینه چی قرآن و حدیث کی گری وڈه بنه وی چی نه نه خو تم صرف مولاکا دا پیسو دا پارو خلق مذہب
وی چې لاړ یو میاشنو پوره وي بیا یې خپله تولۍ تړلې ده او سامانه وي دفتر ته راغی. وی ما چې لکه څه چیرې شوه کسانو دته څه ووي وی وویلې کنځلې وکړې څه بدې ردې ووي پیسې نه در کولې که څه شي وی هغه ته سم مفتیانو پسې لېږلی هغه هغوی ته به هره جمعه باقاعده نوي خطبه کې او نوي موضوع به ورته بیانې موږ ته خو دغه څو خطبې دي دا دومره کلونه د اوسه پورې موږ به یې ګزار روانه کړې دغه سم نیکونه دي هغوی له به نوي مسلې راوړي کله چې عوام په قرآن او حدیث پوه شي او د قرآن او حدیث سره رابطې د دوی ملا کېدل ګوره بیا ډېر ګران ځکه چې دوی او ته به ته باندې نه مطمئن کېږي نو بعض خلک ستا رابطه د قرآن نه ختمي د الله نه او بعض خلک د رابطه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ختمي اوس الله وایي دا سړی نیک عمل دی دی زموږ خبره اوري او الله یې ولیعذ بالله نه اوري نو دا اوس عجیبه نه ده چې د خاورو د ډیرې لاندې چې پروت دی هغه یې اوري او په عرش باندې چې کوم ژوندی ذات دی هغه یې نه اوري ځکه تپوس که د دې کس نه وایي ته چې دې قبر والا دې چیغې وایي دی اوري نو د هغه د عقیدې مطابق هغه څه وایي اوري که نه اوري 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 نه بلکې ستا حاجت هم پوره کوي صرف اورېدنې دي ځکه که صرف واوري او څه ونه کړي نو بیا څه فایده شتي نه اوري او حاجت سلم پوره کوي اوس سوال وایي دا دی ته چې د دې قبر سره ولاړې او دته چیغې وایي او دی اوري او دی تاله جواب درکړي ته یې اوري نو دی به څه وایي اوري که نه اوري نه اوري نو اوس مړی کوم یو دی دا ژوندی مړی دی که دې قبر کې چې پروت دی دا مړی دی دا بهر مړی دی دا دنه ژوندی دی ځکه چې اوري او د ده حاجت هم پوره کوي او د خاورو ډېرې هم پروت دی او دې بره ولاړ دی ښه زړی درزیږي او ساه پکې کته بره کېږي خو نه یې اوري نو بیا خو دی مړی دی. دویمه خبره یو د یو مده و چې نیکان خلک دي صحیح شو نیکان دي نو عجیبه دا دی چې دغه نیک بنده دا خو د الله بنده دی نو څنګه یې ته الله ته رسې او دله دومره طاقت ورکې چې د الله نه یې مړی. دویمه خبره دا ده یو سړی نیک عمل دی ځان له نیک عمل دی موته خو د هغه عمل ته ډډه نشو لګولی کې لکه اوس زموږ په علاقو کې خلک وایي جی پلانې بابا او پلانې بابا دا ډېر لوی بزرګان تیر شوي دي او دا ډېر نیکان صحیح شو دا نیکان خلک تیر شوي د بزرګان تیر شوي ښه نو موته د هغه بزرګۍ ته ډډه ولګو نیکانو د هغوی معامله د الله سره ده موت له پکار دي موت له پکار دي چې د دې نیکانو خلکو په نقش قدم روان شو او د الله بندگی وکړو. شیخ عبدالسلام رحمه الله رستمی هغه یو بیان کې دا خبره کوله بونیر کې بیان کوو بونیر کې ډېر پخوانی بیان او دا رستم او دا بونیر دا علاقې اوبه سره لګېدلي نو هغه ډېر بیانونه په دې بونیر کې کړي هلته بونیر کې خو مشهور بابا دی څوک دی پیر بابا نو هغه د پیر بابا کتاب شیخ صاحب را پیدا کړو او هغه کتاب یې په بیان کې نیولی وي وګوره په دې کتاب کې په پلانی صفحه کې پلانی ځای کې پیر بابا لیکلي دي چې چا په قبر باندې د الله نه علاوه د بل چا په نوم ډیوه بله کړه په ده باندې ښځه طلاقه ده دا وي پیر بابا ویلي دا تاسو چې وایي چې پیر بابا نیک سړی دی د دې نیک سړی خو منئ نه د ده په نقشه قدم خو نه ځئ هغه نیک عمله سړی وایي چې چا په قبر باندې د الله نه علاوه د بل چا په نوم یعنی د غیر الله د پاره صرف ډیوه هم بدله کړه که نه په دغه ښځه طلاقېږي نو ګوره که بزرګان دي که نیکان دي خو موږ له خو دا نه دي چې موږ د هغوی بندګي شروع کړو موږ له څه په کار دي د هغوی په نقشه قدم به روان شو چې ځان الله ته نږدې کړو یوه دویمه د هغوی د پاره به ښایسته ښایسته دعاګانې غواړو چې الله ولې اوچتې مرتبې ورکړي رسېده که نه ده د هغې نه بعد شیخ رحمه الله وایي وعرفت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قاتلهم على هذا الشرك پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکې د مشرکانو سره چې جنګ کړی دی هم په دې شرک کې کړی کم شرک چې په هغوی کې وو
ما تاسو ته دا خبره ذکر کړو چې هغوی د دې بوتانو او د دې ملایکو د دې پیغمبرانو د دې ټولو بندګي ولې کوله؟ مقصد یې څه و؟ چې دا نیکان و موږ نږدې کړي الله ته. هم د دې شرک د لاسه پیغمبر د هغوی سره جنګونه کړي دي. ودعاهم الى اخلاص العباده لله وحده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی له دعوت ورکړو چې بندګي به یوازې له چا کوي؟ بندگی با یوازی دا اللہ کوئی اخلاص العبادت للہ وحدہ. او پا دیوانی دیر زیاد دلائل دی دیر زیاد دلائل پی دی دا قرآن نا چی بندگی با خالص دا اللہ دا پارکی او بیا با وقت دیر ہو لگی خلاصہ دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابوی سر جہاد او جنگ امددی شرک دلا سکڑو او دعوتی علور کڑو چی بندگی با یک یوازی دا اللہ کوئی لك سنجي الله وي كما قال تعالى وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا جمعتون ده دي لله دي فلا تدعو مع الله أحدا نو ده الله سرب بل هسوك نرى بلي ده بيغمبر دعوته إخلاص العبادة ديته وي خالص بندقي ده الله ده الله سرب بل سوك نرى بلي أحدا أحدا هر سوک چی دا اللہ نا علاوہ که پیغمبر دے که ولی دے که نبی دے که گٹا دا که ون دا که ملائک دے که هر سوک چی دا اللہ نا علاوہ اغبا دا اللہ سرنا شرک کے وقال تعالی وبلزک اللہ وی لہو دعوت الحق دا اللہ دا پارا حق بلن دا یعنی اللہ تا چی سوک چگی وی واللہ را بلی نو دا حق دا اللہ دے چل اللہ دے بندگی وکڑیش والذين يدعون من دونه أو سوك تي دالانا لاوا ياد كي دايت والذين يدعون من دونه أو سوك تي دالانا لاوا مخلوقات ترى مدد شوي دا مخلوقات بندقي كي أغوي تشلوي لا يستجيبون لهم بشيء لا يستجيبون لهم بشيء إيش جواب ولا نشورك دا خبر سوك كي اللاكي خا سورة فاطر كي الله سوي وإذا كم خلق چي دويرا بلي دا مشركان دا اللان علاوة ما يملكون من قطمير الله ويدا دوي بلاس كي دوم رسم نشتي لك آغا پوستكي كم پوستكي چي دا كجوري دا داني پا عدو كي باندي اسفين پوستكي ملي دلئي كم دام دا دوي بلاس كي نشتي دا خبری گو رہا ہے دا اللہ دی زمانی دی زید جیب ننکو ما یملکون من قطمیر سورة فاطر کی دی ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم کتاسو دوی را بلی مدوی استاسو بلنا ناوری ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم خواہ اللہ دا پوکور دا پرسوی ولو سمعوا ما استجابوا لكم الله كبل برز اوري ما قال لا خبر خدمه كده جينا اوري كبل برز اوري ما استجابوا لكم نبي استا شو ده خبر نيشي قبله ولا لكو شي وسري يو قبر ولا توي مال بچيراك اول خدرج اورينا سي شو زبل برز واي اوري ده شي مال بچيراك نو بچي بوركي مشي وركو إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم أو ده قيامة بورز بمدق أبو زرقان ومدق باباقان ده دي خلقنا منكري أو ده دي خلقنا بده بيزاري إعلان كي كم خلقو جي دي شرك كري ده الله سرى ده بيبل زلت الله سوي ولا ينبئك مثل خبير او پا دی مسئلہ بانی تا سوک دیسی نیشی پوکولے لکہ سنگ چی دی پوہ ذات پوکی اللہ نالوہ تا سوک پا دی سی نیشی پوکولے ولی سوال ولی زکر چی قبر کی دن ملے اوری کا نوری دین اخو موتانیو خبر سوک دی خبر اللہ آگا اللہ وی نوری اللہ وی زمان بیزید گورے سوک نپوی زچی ری بی سنگ پوکوم دیسی ری بی سوک نیشی پوکولے وسا کم ذات چی دا مخلوقی پیدا کرد و دا غبندگان دیا غوی ناوری او یو مخلوق چی دا زان نا خبر دیا غوی نجی
اوری دا غیو مولی سبنا تا پوسو شوی دا باز شیطانان شبهی را چی زمان دیرونو توی شیطانان شبهی را چی شبه سدا وی دوی وی چی تاسو چی لویزوان تا چی روایی لویزوان چا توی عبدالقادر جلانی رحمه الله شیخ عبدالقادر جلانی تا زمان دا خلق لویزوان وی سوکو تا قوس پاک قوس عظمم وی ولیادو بالله وی دوی دا شبه گره شیطانان دا شبه را پیش کئی دیتو شیطانان چی تاسو چی دا لویزوان را بلئی لویزوان خو پیراغ کیا او تاسو کم زگی پاکستان کی نو دی سنگا اوری دا آیا دا غطا رسی وی باز شیطانان دا سوال کئی شیطانان موحدینو تو نو کتاسو دی وضاحتو کی اگوی وضاحت دا دی دا دی ستاوی یو خپل دی پا اپریقا کی دی ستاوی یو خپل دی پا اپریقا کی دی او تا اگر تا تیلیفونو کو نو اس تا خبری اوری که نوری طولوی اوری وی منز کی تار شتی وی نه تار دشتی نو یو لستا دا تیلیفون زمان دی دی غوث پاک نکم زرور دیسه ستا تیلیفون ستا تیلیفون ستا موبایل چی او کمپنی جوڑ کلے دی پاگه کی دی دوبر زوری چی تا دا پریقی دا کس سر خبر که او تا خبر آوری او زمان پا لویزوان کی دوبر زور نیسی چی را کستا آواز باوری خلکوی سبحان اللہ بست ادین اخوا و سووی دلائل خواقا امبار ولگو او زمان خلق خود دیت تکریدی چیو کنو موتور جواب بس دیو جواب ورک نور سووی اوز دا جواب دی تچوی پا موبیل خبری آوری نولی و غوث پاک زمان اگر دیسوی زمان غوث پاک کولی دی موبیل نکم زوری دی او سوک دیسی دا اکل خاون نیشی چی ورطوی چی دا چی پا اپریقا کی دی او دا چی دلت پاکستان کی دی او تیلیپونی او تمیلا کرد دوان جون دی دی لوی زوان خو مر لے اخو مر لے اللہ وی وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ اللہ وی دوی تا خود دا پتر نیشی جی کلو بیارا پاسو لے کی اوتا سو دا پراتے اقبل حاجتنو تا بہنو اتا خود دا پتر نیشی جی بیارا کلو را پاسما او دو تا پرو تجی دا پاکستان نتا عراق تا چگی وی او جی رازی رازی خبا قیدہ تی چی کم جی کیے رازی دلا خواہ بل سوال دا مسئلے گو رٹوئی دا قیدی دی او زیب زیب دا وضاحت دا تفسیر کی زکر جی کتاب کشف شبہات موضوع اغم عقیدہ دا یو سڑے دے پاکستان کیوی لوی زوان راو رسی ما خام پینزب جی دا وازو کو لوی زوان راو رسی افغانستان کیم پینزہ بجی او کسوی لویزوان راو رسی او پی انڈیا کیم یو کس پینزہ بجی او لویزوان راو رسی او بسکی سوال خودا کہ دیکھیں کم کم جیتا برسی یو مخلوق مل لے خورو کی پروتے نو کم کم جیتا برسی ہاں او سوک دی دا نوی چی جیتا اولیاء اللہ گستاخی روانا دا من گوره ده شیخ عبدالقادر جلانی گستاخی نده کرده که نکرده مو کنزلی مو تکرده سپکرده مده ناولی یادو بله زمان مشهر ده منگه قدر کم خو منگه شیخ عبدالقادر جلانی ده مقام ده بندگی ورکو مقام ده اللہ ولنه ورکو مقام ده بندگی سنگه یعنی بندو بنده ده اللہ و اللہ ته نرسو وز که دیتا سو گستاخیوی ده داگه خبلا مرزی ده نوز دا دری ٹیما دری زینو کی دری خلق آوازو کم کم جیتا برسی خواہ دا اللہ مبارکی خبرو اللہ سوئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب
أجيب دعوة الداعي إذا دعان الله يز بندگان وتدين نجدي ما شيء شكرا لهم دعاء قاري زولا أغا سوركم شيء سوال ده خد الله طاقتي بدي الدنيا كي سمر مخلوق تي زسر بإنسانان نمي ما بيريان زناور ملائك ده طول رب العالمين دي طول بجبه بوي بیا اس منگ دلتا نیسیو اوہ یا اللہ پا منگ رحم کرنے یوازی منگ لیگی لوی دنیا دا سمر خلقو با اللہ تعالی سجد کرنے رب العالمین دے طول ووری خواہ نو بیا دام وورا یو کس لا دے وری وید کرا گلی دی چی اللہ یو کس لسی شے ورکی نو دے دا دین نمس روپا کئی چی دے بل کس لورکی لكن يوك السؤال كو تي الله ما لروغ سيتراك او الله ولا دعاء قبول اكرا قال تبلوي تي الله يعني ما لا في الدنيا ويس شيء وقت تي الله ما لا داراك او الله ولا دعاء قبول اكرا دي دوار ولا يوز وركي داك ما سي دعاء سي ويس مثال داك بيش مار مخلوق الله تليج سليمان عليه السلام جي باران ده وقتو ده باروت میگے پروتو اخپیو چی دکڑے واللات وی یا اللہ دیکھ پل رحمت نا منگوی ما محروم کوا میگے ای میگی ماللہ اور او دی طول لا دی طول مخلوق لا دی پیوز چی رزق ورکی اتنو گوری زک عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بسی و کس راگے عبداللہ بن عباس دوی وی اللہ با دا قیامت پر روز اصاب دا طول و خلق سر یوزے کی او دیر زر بیوکی او پلک وقت کی بیوکی نا اگوی عبداللہ بن عباس دوی سنگ دمر مخلوق تو گورا او دوی سر اصاب کتاب دمر زر دا سنگ اگو تیوی دی دمر مخلوق لیچی پا یوزے رزق ورکی نو کم رب چی قادر دی چی پا یوزے یو ٹیم بانی دمر مخلوق تا رزق رسی اگ اللہ ساتھ کی دی طول سے حساب کی تب ان کو علیش دا خوزہ منگ رب دی نو بل سوال والا یو سڑے دے پا پختو کیوئے لوی زوان راو رسی صحیح شو او یو سڑی پا امریکی کی پا انگلیش کیوئے لوی زوان راو رسی او بنگلدیش کی میو کسوئے چی لوی زوان راو رسی پا بنگاری جبا کی نو لوی زوان خو عربی جبا وا دے پہی نور پوئی یو پہ پختو کی آواز ہو کو بل پہ بنگالی کی ہو کو بل پہ انگلیش کی ہو کو نو لوی زوان خواہ عربی وقت دے عراق ہو دے نور دا خبری ہو تو سنگ معلومی شو اول خو رسی نا زور رسی دے اسی جدلن لیکن سنگ جلوی کبیل پر زوری نو خطاز اللہ صدر کولی نیشی جدلن ورسی دے نو پوئی کی پہ سنگا گڑ وڈ شکر ہے ذکر زیتا اس تا دعوی کہ قرآن و حدیث تا با دینیت کی راستی چیز پیزان پو حکوم او دا عقل دی استعمال کو رسرا و ہر سبر تسیشی رنائش و دا کمی خبری چیز کوم دی خبر تا دیر خلق سوچ رہے تلے کم خلق چی با دی خوز عبالاتو کی پراتی دی دا گوی سوچ دیتا دیتا ندیتا لے بس خبری واضح دی من سوچ نکو آگا طرف توکا چھتا من سوچو کو من اللہ سبحانه وتعالی بارس سکی واضح دی در خواستی و مثال لہو نرم محکی رجی و تحققت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاتلهم لیکون الدعاء کلہ للہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی بدی خبر زن پوکا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا گوی سر دا جنگ و جہاد کردے دے دا مشرکان سر نو دا دید پارے کردے دے لیکون الدعاء کلہو للہ چی دعاء او بلن بسرف دا چا دا پارے دا اللہ دا پارے پیغمبر دا دید پارے جہاد کردے والذبح کلہو للہ او حلالی او قربانی چی بکی سرف دا چا پنوم بکی دا اللہ پنوم والنذر كله لله پیغمبر مشرکان تداویلو چی منخت نظرانی بس لب دا چا پنم کی
دا اللہ پا نم بکی گی والاستغاثت کلها باللہ او مرستا دا بچان غختے کی گی دا اللہ نا بلکہ وجميع انواع العبادت کلها للہ بلکہ سمر دا عبادت اقسام چی دی اگر طول دا چا دا پار دی اگر طول دا اللہ دا پار دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگویلم دق دعوت ورکڑا ہو خواہ اگوی دین انکار کرو چا اللہ دی عبادت حق دار ندی دیسی ویلو مکی مشرکانو دا منلے کنے منلے چا اللہ دی عبادت حق دار منلے کنے حسین منلے سمانا دیسی کمنگووی ببڑی روازی ہے جواب ساسو برابر دی دی منلے چا اللہ دی بندگی حق دار دی خدای نمانلہ چی صرف اگا حق دار دے اسی پوچھے دائی منلہ چی اللہ دا بندگی حق دار دے یعنی بندگی دی دا غوشی ورسر دا نور دی موشی دا مشکلو محض بندگی دا اللہ دا پارا دائی نمانلہ نور خواگوی دا نوی چی یعنی دا اللہ بندگی دی نکی مخی تیر شو جاگوی با حجونم کول امریبیم کول زکاتونم ورکول صدقی عرصے کول خدا اللہ سر بے نور خلق شریک کول او زکا چی کلب ہوتا پیغمبر ہوئی چی لا الہ الا اللہ ہوئی نو منلے نی منلے زکا جاگو تا پتو چی لا الہ الا اللہ سمانا بندگی و سریب تچا کی دا اللہ زکا اللہ ہوئی انہم کانو اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ وی دویتا چی بکل ہوئی رشو چی لا الہ الا اللہ یستکبرون تکبر بے شروع کچھتا لا الہ الا اللہ مانا داوئے چی اللہ خالق تے رازق تے جن ورکے ومرگ ورکے بیوی کنیوی بیوی واغم دیرو خیار خلقو گو رہا زکر رہ بشی کدیش روان درس کی رہشی چی شیخ رحمه اللہ وی وی دنن سبا دا دیر و مشرکان ناغوی خب ویدو بلا الہ الا اللہ بی ناغوی بسوی اِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ خواہ دا زمان دا بوتان چی دیو دا منگ چی والا دا نمونہ ورکڑی دیو دا چو دا پراتیو وست دا منگ پریدو دیو لیونی شاعر دا پارا ناغو تا پتر چی دا لا الہ الا اللہ سمانا دا دا طول با پریدی و خیارانو برا پا دیپو کل ویسوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوتویوی لا الہ الا اللہ وی اللہ بم کامیاب کی سورة صاد کی دی اجعل الالہة الہا واحدا ان هذا لشیئن عجاب خواب لکہ تسوے چی بندگی با صرف داغی یو اللہ کی نور ارسا پریدو داغو دیرہ جی با خبری کہتا گو رہوی پا لا الہ الا اللہ پریدو چی لا الہ الا اللہ مانا دادا بندگی با صرف دا اللہ کی خالص دا اللہ بکی دا لا الہ الا اللہ صحیح مانا دا اغو پی پویدو ذکر لا الہ الا اللہ نئی لکہ نن سبب باز ہوئی او دا مسئلہ در روان درستا ہو دیکھو تصریف اشارو شو چی روان کیم گورتا اس تیادی بیا برا تفصیل نکو نن سبب بازو سوئی دلا الہ الا اللہ مانا دارے جی اللہ موجود دے اللہ شتی اللہ رزق ورکے اللہ خوراک ورکے اللہ داکے اللہ داکے کچرت دا مانا دلا الہ الا اللہ وینو دو مکی مشرکین اولی نوئی اولی نوئی خدا مانے ندا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبر ترا ابو طالب امام ترمیزی گورا دا روایت روڑے دا امام نسائی روڑے امام احمد روڑے امام ابو یعلا ابن ابی شیبہ امام حاکم حدیث کی دا دی گورا اب منگا سو سو زیونی کی بین کرے چکل ابو طالب بیمار شو دا مرک پا بیمار ای بانتی زن کدنیو نو قریش خوال رالو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال رال نو نا زبلی واقعہ خود مرگ واقعہ ہو کلے چی پہ ابو طالب بیمار شو او دعاق بیماری نو کم چی دا مرگ آگا
قریش خوال رالو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرال نو ابو جہل پاسیدو او نور کسانو ابو طالب تے شکایتو کو چی دا سڑے منگ تنگئی سو کیو دایدو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا داروارا منگ نپرید اگو توی یبن اخی ما تریدو من قومک رواروی سپا خبرو که تر دیخفل قوم نسواری ابو طالب چاہتا ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واو ریوز دا ویروارو تسواری اگوی انی اریدو منهم کلمتا واحدا یہو کلمتا وارا تدین لهم بها العرب و تؤدی الیهم العجم الجزیہ عرب بدا دوی ما تحت شی عجم بولا ٹکسونا ورکی طول دریا بلا دوی سرش اگو تی کلمتا واحد یو کلمہ دا بس دیتا پر دا خبر روانا اگو یو کلمتا واحد نویو آتا کم کلمہ دا ویا عم یقولو لا الہ الا اللہ دوی دی لا الہ الا اللہ ہوئے بس اس گو رابو جدی پا مانو پوئی طول پاسیلو گو سشو ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق تاكو گڑی وڑی شورو کڑی دا پلار نکن خو منگ دا قیسی چرتا نوی اوری دلی إن هذا إلا اختلاق طول پا با تلو خبرو کلی گئی پا دقا زڑو قیسو کلی گئی گو رابو پویدو پا لا الہ الا اللہ باندی زکی ونوی و تو پتو چی لا الہ الا اللہ ویو نبیہ با دا بوتان موتان طول طول بختمو چی لا الہ الا اللہ دیوی بیا با بوت موت نئی بیا با درگاہ و دربار نئی بیا با خالص بندگی دا اللہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی لدک دعوت ورکو چی بندگی با طول دا اللہ دا پارے خواہ دیزی کی شیخ دری قسم عبادات یا سلور قسم ذکر کرو او بے پا آخر کرو دیوتو جی طول عبادتو نبا دا اللہ دا پارے اگر سلوری چی کم ذکر کرو اگر دادی دعا زبح نظرانا و منخت او مرست بخت سلوری ذکر کرو گئے نوری ذکر نکرو نوری خبر مختصر کرو جمیع انواع العباد دا سلوری ولی ذکر کرو بارک اللہ فیک ذکر چی دا اللہ سر چی کم شرک کی گی پا ہر زمانے کی او دا شیخ رحم اللہ پا زمانے کی ام او دا گین مخکو دا گین ورستو اگر خصوصا پا دے عباداتو کی گی دعا کی نظرانہ و منختو کی پا زبحو کی او پا مرست گفتو کی خواہ بیا مخکو ہوئی چی وعرفت ان اقرارهم بتوحید الربوبیت لم يدخلهم فی الاسلام او تا تدا پتم و لگی دا شیخ تا تداوی وی تا پا دی پوشوی چی دا مکی مشرکان و توحید ربوبیت منو خود دی اقرار اگوی پا اسلام کی ورننویستو نیدی ننویستو پا دی خود تا سو پوشوی کن دا گورے مقدمات تی اہمی خبری زکی چی مخ کی کتاب کی دیری جوری و پلنی خبری روانی دی چی تا گورے دا اول نا پا دی پوئے گی تا پا دی نپوئی دی کنا اپو اپی نشوی پر روان کتاب انتا بیا نپوئی گی وَأَنَّ قَصْدَهُمُ الْمَلَائِكَةَ اَوِ الْأَنْبِيَا اَوِ الْأَوْلِيَا يُرِيدُونَ شَفَاعَتَهُمْ وَالتَّقَرُّبَ إِلَى اللَّهِ بِذَلِكَ هُوَ الَّذِي أَحَلَّ دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ اوی پا دین پوشوی چی دا مکی دا مشرکانو دا قصد او ارادہ یا اوی چی دا ملائکو تا چغی والی یا انبیاءو تا یا نیکانو خلکو تا چی منگ پا دی سر اللہ تا زان نجدے کو او چی دوی زمانگ سفارشو کی دا اللہ پا دربار کی ہم دا دی دلا سر دوی وینی او مالون حلال شیو خدا شرک پا کیو کرو دا دید اللہ سب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگوی سر جیادونا کری دی عرفت حین اذن التوحید اللذی دعت الیه الرسل نو تا توسپتا ہو لگی دا چاگر کم توحید دی چی پیغمبرانو دا گی طرف تا دعوت ور کردی دی و ابا عن الاقرار به المشرکون او مشرکینو دا گی دا منلو نا انکار کردی دی کم توحید دی توحید الوحیت پا دی خبوشوی کر توحید الوحیت ستا ہوئی عبادت و یوازی لاللہ کی یعنی دا بندگانو پا کار کی دا بندگانو کار سدے دا بندگانو کار اگر با دا اللہ بندگی کی دا بندگی با یک یوازی لاللہ کی
توحید ربوبیت اللہ دا اللہ پا کارونو کی واضح کرنل، توحید اسماء و صفات و واضح ہے. بنیادی توحید کم قسم چی دے، پیغمبران خود طول توحید بینولو دا پار را گری، خود بنیادی مسئلہ پا کم ہے ہوا توحید اولوحیت. چی اے قوم زمان قرآن روالی قرآن اوی گو ریزے پسے، سورة ہود روالی ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، لوط علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، او نور دیر پیغمبران چیز اوی تذکرہ با قرآن کی طولو با اولا کی داویلی یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اے قوم زمان بندگی با یک یوازی دا اللہ کوئی دا غن علا وستا سو دا پار دا عبادت حق دار بل سوک نشتی. در طول پیغمبرانو دعوت تے، در طول پیغمبرانو دعوت تے، نو دا خبری نوی نوی چو سڑوی چی دا خبری نوی دی یا وسرو تینا، در طول پیغمبرانو دعوت تے. وهذا التوحید هو معنى قولك لا اله الا الله. والشیخ تا تداوی ویدک التوحید دا چی وزاحتی وشو چی پیغمبر دا ای طرف دا دعوت ور کردے چی زبح بسیب دا اللہ دا پاری، نظرانی منختی بسیب دا اللہ دا پاری، بندگی بطول دا اللہ دا پاری، ہم دک ما ندد لا الہ الا اللہ. دا کم توحید چی تاو پی جندو دا توحید معنی دا سی شی دا لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کم سدی، لا الہ نفی، إلا الله إثبات. لا إله إلا الله نشتي إله معبود. سرب ديش ترجمه بنك هيك نشتي معبود. ولي ولي دي سوي باتل معبودان شتي تخت تكريه وكلك شوق ده ودرسون لرات له أو لك نجدي كناستي معبودان خشتي خلقو خو جوڑ کری دی کرنے سیدہ چی پا حق ندی خلقو خو جوڑ کری دی کرنے نو لا الہ نشتی معبود پا حق باندی دی سی باوری نو دیزی کتا نفی اکڑا در طول آغا معبودانو چی دا غیر اللہ نا چی غیر اللہ دی یعنی اللہ نا علاو دی در طول نفی اکڑا لا الہ نشتی دا عبادت حق دار در طول دی نفی اکڑا الا اللہ سوائے دا اللہ نا نو ثابت دی کرد چا دا پارا دا اللہ دا پارا او نفی دی اکڑا دا چا نا دا غیر اللہ نا دا دا لا الہ الا اللہ معنی تا چی دا عبادت حق دار صرف یو اللہ تا فا ان الالہ وسوارا دکا خبر مالک سات مخی اکڑا فا ان الالہ عندهم وإذا مكيد مشركان وبنز إله شات ملكي هو الذي يقصد لأجل هذه الأمور إله بايو أوي آغا شاتوي شيدا شاب بندقيبا كيدا بدي طريقي سرا يا بدغو كارونو سرا شاتا شيبا بلنا كيدا لا نالاوا يا دا شاب نوم شاب نزراني منختي كيدا يا شاتا شيبا مرستكي شغي شختكي شغي والي كيدا تيتبا هو إله وي سواء كان ملكا كذا بملائكك او نبيا كبيغمبري او وليا كولي او شجره كوني او قبرا كقبري او جنيا او كبيري اوي بإله ديتوي لما كي مشركان بإله تكي باندي بو تي إله ستوي تي زمان بلناوري او داغا بندقي كيجي بندقي سن كيجي نزراني داغا بنوم كيجي قربانیانی داگا پنم کی زبح داگا پنم دا استغاثہ مرست داگا نگوختی کی پس شختو کی رامدد شاکت ویلے کی اگوی الہ دیتا وی خواہ لم یرید ان الالہ هو الخالق الرازق المدبر اگوی دا نوی چی الہ آگا چاہتا ویلے کی چاہتا خالق دے و رازق دے و مدبر دے یعنی الہ آگا سوکتے جاگا خالق دے اور رازق دے او دے دنیا نظام چلے کچر تا گوی دا سوچوے چی الہ دتا ہوئی نو بے دا کلمہ ویلا کنے ویلا بے ویلا فاگوی چی دا کلمہ نویلا نو گوی الہ آگا چاہتا ہوئی
چې داغه بندگی کیږي. ها فانهم يعلمون ان ذلك لله وحده كما قدمت لك. اوی دا نوی چی الہ اگا چاہتوی چی اگا با خالقی و رازقی و مدبر بی وی دا خو تا تا پتاولی گی دسن چی ما تا تاوی چی دا خو اگوی دا اللہ دا پارا منل دا کارون دا اللہ دا پارا منل کنی منل منلی و انما یعنون بالالہ ما یعنی المشرکون فی زماننا بلفظ سید. اگوی با وی الہ سمانا غستا اگا چاہتا با الہ وی زمانگ دا مشرکی زمانگ دا زمانی مشرکان چی چاہتا سید وی وی زمانگ دا زمانی مشرکان و تسوی سید اگوی با دقیت الہ وی خاطر دی با وضاحتو کو سید پا ربی جب کی چاہتا وی لکی گی مشرت سید پا ربی جب کی چاہتا وی لکی گی پخپل باچائی کی چی تصرف لری پخپل باچائی کی تصرف لری او زوروری دیتا پا ربی کی سید وی لکی گی خواہ اگوی دانوی اگوی با سید چاہتا وی چی داغا پلاس کی ورک لئی او داغا پلاس کی منکولی او داغا پلاس کی دائی چی سفارش کی او اللہ تا دی رسی اگوی با سید آگا تاوی گوره دا سید عبدالقادر جیلانی دی سوی دا کٹکی دا سید دا مراد دوی داغا سید نالی چی یعنی دے مشر و عزت منو نا سید دا مراد یعنی دا پلاس کی تصرف ہو دے وی رسید لے دا باگوی سید استعمال ہو خدا وہ زمانے کیم دی محکم دی وہ دا عرب وی السید البدوی زینب رضی اللہ عنہ تسوی السیدت زینب لیکن خلقی چیدہ اللہ سر شریک کی السید الحسین السید العیدروس او السید فلان او علان دا تکے بیوتوی نو سید باگوی چاہتوی چیدہ دا پلاس کی تصرف دے ویدا جی سید دے بلکہ دی مشرکانو کو ناشنا خبری رویستی دی ویدا سر تصرف دے اللہ پا بچائی کی سوی وی اوتاد دی اولنی قسم سوک دی اوتاد دوی سر وی تصرف دے پا اوتادو پسی بیا رازی اقتاب پا اقتابو پسی بیا رازی ملاد او غوث عظم او دی ترکی سر بلکہ اگوی چی رزمک پسلور ویسو کی تقسیم شوید ہے زمکہ پسو ایسو کی تقسیم شوید پسلورو ایسو کی او دا ہر ایسے خپل کست اللہ غطا والا کرے دا تصرف ہو سرد یو مولا کتاب کی دا مسئلہ لکلے دا دا کتاب نوم بمنالا مو دا مولا نوم بمنالا وہ قصہ ہوا ہوئی او دو براتا ہوں چی خواہ قط مشہور مولا دا مل لے او خواہ مشہور کتاب دا و یو پیر اجتماع وا اگا علموں دے اندوستان لے چاچ راکی سکی و یو پیر دینی پروگرام و اجتماع وا اجتماع گانے خود ہوں پیر ملکونوں کی ساتھ خیلی بڑا گا کی کولا و زیر کی او دا دیر پخانی خبر آگا کئی دا آگا وہ خبر آگا چی پاکستان و اندوستان یو نوی اجتماع وا کولا و میدان خلق راگلی و راجمشو پا دی کی وریہ زیرالی ہے وریزی چرا لی تو خلق بیرگی جی داو پروگرام زمان کل گڑ وٹشو دا بسکی گیو دا وی خلق با پلانی حضرت بسیلالو لگا کم دا مولی سب چا پنون چرا کتاب دا پاقا بسی خلق ورل چی مولی سب وریزی را لی پروگرام خطول گڑ وٹشو او باران که دولو گرزاو بریخناو دا وی اگر سب دم روی چی سب رو کی یو لار بروزی دا خبر اگر وکر وی پا دی کی یو لیوانی رانو تو دی پندال تا پندال کم زگی جرا خلق را جمع کی دی تی یو لیوانی رانو تو لغڑ توغڑ لغڑ توغڑ لیوانی پا بد حال وی رانو تو وی چرا گا اگر دی خلقو دا خبری ووری دی را ووری دی چی خلق پا یہ رکی دی دسنا دا باران وی لکھ ساتو بیا لار تیب شو بیا و خلکو لکھ دی دیسی ولا تو راوٹو خلے ونے دی پندال نا و تو باہرون بیا پتا ونے لگی دا او یو سو منٹ آسمان تک شن شو
وی منگا بیا حضرت سیب لورو ری چلگا دا خوشی دیر ناشنا کارو چلگا دا اس بوری دنیا تک تورو و ایک دمشیش وی دا چی راغلے ہو دا دی تصرف وی دا کسر ہو دا چی راغلے ہو دا معمولی سڑے نو وہ سو چوگا یعنی کہ منگا وہ چی دا خبری ناروا دینو خلق منگ تو تاسو جی گستا خائدی تاسو جو بے دبی کو تاسو اس دی کہ اللہ بے دبی دا کہنے دا اللہ پا قرآن کی خوازی ہوئی لی خوازی ہے زی پا زی یو سو منٹ پاتی لیکن مارا تا آیتونا ٹولے ہوئے پر روان درس کے لئے زی پا زی اللہ دا ہوئی لی وی زمان سر زمان پا دے باچائی کی ذرہ برابر شریکوں نشتی ذرہ برابر دا پیغمبروں گورے دا اللہ سر برخ پا دے باچائی کی نشتی نوز دائلے ونے لگڑ توگڑ چی زان نیشی پٹھولے دا دس برخ دا اللہ سر دا کم جیدہ رانا وی حضرت منگ تاوی چی وملی دا دا کاروی دا دو دا اللہ نی یر پا کار دا باران را ورول نر را ورول دا چا کار دا اللہ خخ کولا دلیب بلا در کم بل اگا حدیث بتا سو اولی دلی دیر پا در سنو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعی پا روز خطبہ کولا ویو بانده چی راگے او یو کس رانن ہوتا وی یا رسول اللہ او در داری کی شورو اکڑا کہ یہ مسئلہ گٹھا ہوا وی یا رسول اللہ انسانان مالونا ساروی ہر ست باشو قحط راگلے دا قحط بارانون نوری کی پسلون وچ شوی دی اے دا اللہ پیغمبرہ دعا ہواڑی چا اللہ باران ہواری انا سب نمالی کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا دی دا سوکتے علی الاطلاق دزمکی پا دی مخبانی اوچت انسان رب العالمین تا پا طول مخلوقاتو کی درون مخلوق آگا دا دی لاسی چاہتا اوچتا اللہ تا انس ابن مالک وی وی لاسی لرا کتا کڑی نو چی باران رو ریدو بازی لو توی کرایزی آگا پا دی لاسونو بانی ساس کی رای بیا بلی جمعیل خودبہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کولے بیا غیر سڑے رہ پاسے یا رسول اللہ ہر ست باشو بولی سوال اکا چی اس دا باران ودری گی وی پیغمبر بیا اللہ سنو جدر بجی اللہ باران ودری وی چی منگ رہو تو اسمان تک شو پیغمبر محتاج دے چاہتا اللہ تا او دلتا یو ناولے لیونے رازی لگر توگر چار سے اخکاری اگر دی باران ودری او دا غیر سر دی تصروفی جواب با دی خبر کسا غلط تھی کہ زوس غلط ہوئے ما تخیص پاو گئے واللہ ازب خوش حالی گا ما تخیص پاو جسا دا خبر غلط ہے دلیل پیدا ہے خود دلیل برا تخائی کہ زمان دا خبری غلطی ما تو ہوئے مخام چرا تسا گڑی وڑی ہوئے بلکہ اشتی دا مخلوق سر تصرف مخوای تصرف ٹول لچا سر دے دا دنیا نظام یک یوازی دا دلا چرے لو کان فیہی ما آلیہتن الا اللہ لفسدتا اللہ وی کہ پا دی نظام کے ماس ربل سک شریک ہوئے کہنا دا زمکہ و اسمان میں طول تباشی اسو اقوی دلیل دے اس کے لئے اللہ سر سک شریک ہوئے و بل الہ ہوئے نو اللہ بویلے چیزا شپرا ولم اگا بسی زورز را ولم اللہ بوی زی خکوم اگا بوی زی نخکوم اللہ بوی زی مال دارکوم اگا بوی نی مال دارکوم بے دا نظام چلی دو نا دا نظام چی دا سی مزیدار روان دے یو اللہ چلی نو پا دی بندی با اکتفاو کو خبر پا دی بندی ختم شوا فأتاهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدعوهم الى کلمة التوحید وهی لا الہ الا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی لدعوت ورکو لتوحید کلمیتا او غی کلمة کم ہے ودا لا الہ الا اللہ پا دیزی خبر ودری دا پر روان درس کی بیا دا خبر واضح کو چی لا الہ الا اللہ صرف ویل مقصد دے پا جوا کنا دا دی پا معنی بانی زان پو کول پا کار دی دا خبر با انشاءاللہ پر روان درس کی پورا کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پا توحید باندی دا مرگ پوری قائم و دائم لری اور اللہ سبحانه وتعالی دی منگا ہمیشہ خپل زان تا محتاج لری اور اللہ سبحانه وتعالی دی منگ دا انسانان او دا بندگانو دا محتاجین ہو ساتی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.